छाता दे जड़ो वार कड़लो दादी दार दा सो कड़ल छाता दे जड़ो वार कड़लो दादी दार दा सो कड़ल गम दे रा पसार कड़लो दादी दार दा सो कड़ल छाता दे जड़ो वार कड़लो दादी दार दा सो कड़ल गम दे रा पसार कड़लो दादी दार दा सो कड़ल ताची दे गीले पजाए ब्याह और दुआ उकड़ा ताची दे गीले पजाए ब्याह और दुआ उकड़ा यार दिनों खूब सर कड़लो दादी दार दा सो कड़ल ताची दे गीले पजाए ब्याह और दुआ उकड़ा यार दिन और खुद सर कड़लो दादी दर्द सो कड़ल नंच पे महफल की यार स्ता पुल और दरो कतल नंच पे महफल की यार स्ता पुल और तरव कतल जान देना खबर कड़लो दादी दर्द सो कड़ल नंच पे महफल की यार स्ता पुल और तरव कतल जान देना खबर कड़लो दादी दर्द सो कड़ल ब्यादी दा हागो बणो ख्याल पजड़ के रावस्तो ब्यादी दा हागो बणो ख्याल पजड़ के रावस्तो जख्म दे जवर कड़लो दादी दर्द सो कड़ल بیا دې د هغو بڼو خیال په زړه کې راوستو زخم دې زور کړلو دا دې درد سو کړل ګل دې ښکلا و درده یار دې جوړې نه لیدو ګل دې ښکلا و درده یار دې جوړې نه لیدو سم دې مرا ور کړلو دا دې درد سو کړل ګل دې ښکلا و درده یار دې جوړې نه لیدو سم دې مرا ور کړلو دا دې درد سو کړل چاته دې زړه ور کړلو دا دې درد سو کړل غم دې را په سر کړلو دا دې درد سو کړل تا چې د ګیلې په ځای بیا ورته دعا وکړه یار دې نور خود سر کړلو دا دې درد سو کړل لا به زمیر یم لال ډار ویلې نشم لا به زمیر یم لال ډار ویلې نشم زه چې ګل ته ګل او خار ته خار ویلې نشم لا به زمیر یم لال ډار ویلې نشم زه چې ګل ته ګل او خار ته خار ویلې نشم ستا د محبت په تور چې تور شولو په دار شو ستا د محبت په تور چې تور شولو په دار شو داسې لیونی ته ګناهګار ویلی نشم ستا د محبت په تور چې تور شولو په دار شو داسې لیونی ته ګناهګار ویلی نشم ما باندې دومره به حساب عنایات دي ما باندې دومره به حساب عنایات دي وی بخو الله ته زکه هار ویلی نشم ما باندې دومره به حساب عنایات دي وی بخو الله ته زکه هار ویلی نشم هغه د موسم غوندې کړی کړی بدلېږي هاو ته اقرار نه ته انکار ویلې نشم داسې ګل رخسار ته بزړه ولې ورکوما داسې ګل رخسار ته بزړه ولې ورکوما داسې ګل رخسار ته بزړه ولې ورکوما زه چې ورته درد وفادار ویلې نشم داسې ګل رخسار ته بزړه ولې ورکوما زه چې ورته درد وفادار ویلې نشم لا به زمیر یم لال ډار ویلې نشم زه چې ګل ته ګل او خار ته خار ویلې نشم ستا د محبت په تور چې تور شولو په دار شو داسې ګناهګار ته ګناهګار ویلې نشم.